عبدالله عبدالله دی پرده ترشا لاس پلاس گیر شوی. السلام علیکم گرانو کتون کوستا سو پام را گرزوم یو تازه مهم خبر تا. سبسکرایب ناو and press the bell icon. Never miss an update. تیر ورځ ایرانی رسنیو خبر ورکړ چې د پاکستان د ملي پخلاینې د علي شورا مشر د ایران د بهرنیو چارو د وزیر سره په تلیفون باندې خبرې کړې دي. د دغه خبرو په جریان کې عبدالله عبدالله د ایران څخه مهمه غوښتنه کړې ده. که څه ایرانیو رسنیو دا ویلي دي چې عبدالله عبدالله د ایران څخه یوازې د بشري مرستو غوښتنه کړې ده، خو ځینې سرچینې وایي چې خبره یوازې تر بشري مرستو پورې نه وه محدوده. عبدالله عبدالله د ایران څخه غوښتي وه چې په پنجشیر کې د احمد مسعود سره نظامي مرسته وکړي تر څو طالبان په وځپل شي او پنجشیریان پرې زورور شي. په دې هکله د ایراني چارواکو له لورې هغه ته کوم مثبت ځواب نه دی ورکړل شوی.